څوار له سوساو نه پنځل له سوساو پورې صحابه روان شو. شپږم د زی قیدې د رکوټ اختر د میاشتې نه پس چې مونږ د میانې میاشت ورته وایو، د زی قیدې لومبی تاریخ و چې د مدینې شریفې نه وتل او د ګل ورځ ده. ذوالحلیفه کې نیتونه وکړل، لبیک سره روان دي. غدیر الاشتات یو ځای دی، هلته چې ورسېدل جاسوس واپس ولې اطلاع راوړه. ویسه د مکې خلق خو خبر شوی دی، هغوی خو تا نه پرېږدي ځکه هغوی د ګیر چاپیره قبیلو خلق راغونډ کړی دی، او چې څومره قبایلي خلق دي هغوی یې په منت او په زارۍ راغونډ کړي دي او ټول مسلح دي، او مکه او د مکې کوڅې مکمل یې درته بند کړي دي، بلاک کړي دي، پرېږدي نه. او دې فیصله کړې ده چې مونږ نبی علیه السلام او د هغه ملګري صحابه مسلمانان بیت الله ته او مکې ته بالکل نه پرېږدو، ټولې لارې سیل دي، بس بد دي، که ته ورځې جنګ د سره کوي پرېږدې نه. ښه مضبوطه فیصله یې کړې ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بی ځای چې ځو الله دې پکې خیر واچي، مونږ د جنګ په نیت نه ځو، مونږ د الله د رضا او بیت الله د کور د عظمت په خاطر ځو، او مونږ طواف او عمره کوو، جنګ نه کوو. که مونږ چا پرېښودو او مونږ د بیت الله طواف وکړو خو ډېره ښه ده، او که چا منی کولو هغه وخت سره به بیا فیصله کوو. روان شو هغوی د خالد ابن ولید د دوو سوو یو لښکر یو دسته ده شهسوارانو بیله جوړه کړې وه. هغوی وی چې تاسو لاړ شئ او په مسلمانانو باندې حمله وکړئ. ای ویاروی چې واپس شي، جنګي حربې عمده داسې وي. حضور پاک مبارک ته پته ولګېده چې په دې پلان کې لار کې خالد ابن ولید د دوو سوو شهسوارانو تورو نیزو سره مونږ ته ولاړ دی، نو لار یې بدله کړه. نو بیا خالد ابن ولید هغه نه چات دی چې وروسته مسلمان شو، نو د هغه د اسلام یو څو وجې دي. هغه وی یو وجه مې د اسلام دا وه چې ما یو ځای کې د غر شاته پوره انتظام کړی چې مسلمانان به په دې لار ځي او مونږ خو د اخسونو لښکر یو، پیاده او د اس مقابله خو نه کې، نو مونږ به پې ناګهاني حمله وکړو، دوی به دل ولبه کړو. خو چې مونږ انتظار کوو دوی رانلل، چې پته ولګېده هغه عامه لارې بدله کړې وه په بله تلي وو. یاره ویله کې مې دا رانلل چې دا د خدای جوړ رښتونی پیغمبر دی، دته څه پته ولګېده، معلومیږي دا چې خدای خبر کړی دی. وی بل ځای کې مو ورته انتظام وکړو، او ما ته پته وه چې د مازیګر مونځ د مسلمانان ډېر لوی اهمیت ورکوي، دا نه پرېږدي. نو ما دا فیصله وکړه چې دوی به د مازیګر په مانځو درېږي او مونږ به پې د شان حمله وکړو. وی چې مونږ یو ځای کې د انتظام وکړو، نو حضور پاک صلات خوف ورته وی اقه مونځ وکړو، هغې کې نیم ځان پسې ودري نیم دشمن ته مخامخ ودرې. نو چې دا نیمې ځان پسې که مدرولې دوی ته یو رکات وکړي، وی لاړ شي دشمن ته ودرېږي، او دشمن ته چې کوم ولاړ هغې راشي امام سره رکات وکړي. د امام دوه پوره شو، بیا دوی خپل دویم رکات پوره کړي او هغوی خپل پوره کړي. وایي داسې مونځ یې شروع کړو چې نیم په مانځه ولاړ دی او نیم مونږ په مخامخ ولاړ دی. وایي مې چې زما د دې سکیم نه چې دی خبر شو، معلومیږي دا چې دا رښتونی پیغمبر دی او خدای خبر کړی. دوه وجې دا وې او دوه نورې دي. د دې د وجې نه وروسته بیا خدای پاک د فتح د مکې په سفر دا په کال باندې خدای پاک خالد ابن ولید بیا مسلمان کړی. لار حضور پاک بدله کړه، چې بدله کړه جاسوس را دې اطلاع ورکړه. حضور پاک مبارک او فرمایل ویده د بیت الله د تعظیم په خاطر روان شوی، که ما سره د مکې خلک صلح کوي جوړه کوي، خو داسې شرط باندې جوړه کوي چې هغې کې د بیت الله تعظیمي، نو که په ما هر قسمه تکلیف را دي وسره جوړه کړو. خو که چرته وی داسې نه کوي، د بیت الله تعظیم مد نظر نه ساتي او د بیت الله د تعظیم خیال د دوی نه، نو زما د قسم په خدای وي په هغه ذات مې د قسمی چې زه پیدا کړې مال نبوت را کړی دی، چې تر هغې پورې به ورسره جنګ کوم چې تر څو مې دا څټ نه پرې شوی نه پرېږدم. او که تعظیم د بیت الله د دې مقصدي او د هغې عظمت ملفوظ خاطر ساتل غواړي، نو بس ټیک ته هر شرط ته تیار جوړ اوسه. روان شو نبی علیه السلام مبارک او تقریبا حدیبیې ته ورسېد. حدیبیې عیسا د حرم راځي او څه د حرم نه بار راځي. هلته چې ورسېدل اوښه مبارکه د نبی علیه السلام کېناسته نتله، نو دې سال څاوي ته خلک هی هی آواز کوي، اوښې تاغې حل حل آواز کوي، صحابه هم آواز وکړه حل حل حل،
او نبی علیہ السلام اوخه پاسو له اوخه نتلا نو بس خلکو وی وی دا قسوا اوریره تکړه اوخه وا بس تلی شو خا بوده شو قسوا ستلی شو نوره د تلو نه ده قابله د تلو نه ده دا هغه اوخه چې حضور پاک به په عام سفر کو د هجرت سفر یې پې کړی نبی علیہ السلام ما خلا تل قسوا وی دا ستلیم نه ده دا قسوا اوخم او دې عادتم نری چې په لاره کې دغسې سملی ولیکن حبسا حابس الفیل دا خدای بنده کړه الله نه پرېږدي مخکې ولې نه پرېږدي لا برهه لښکر خدای بند که نه یې پرېښود چې په مکه کې جنګ ونیسي اگر کې نیت تا هغه ټیک نو مونږ د تواب په نیت ځو دې کې د الله دا حکمت دی چې بیت الله د جنت ساتي بس اوخی لی بیا یو آواز ورکړ اوخه اوچته شوه او نه یې غلارو د حدیبیې په میدان کې سملاسته صحابه رالل په دې لاره کې حضور پاک ته شکایت وکوي صیب اوبه نشته څوارلس سوه او د پنځلسو سوو په منځ کې وي نبی علیه السلام وفرمایل لږې شانتې اوبه چې ته ماله پیدا کړې یو سړي سره په کاسه کې لږې اوبه هغې ونه راوړې حضور پاک پکې خپل لاس مبارک کېښود داسې د لاس مبارک د لاندې د ګروتونو د خوانه داسې اوبه روانې وي لکه د چینو په شان امثال العیون هغه څوارلس پنځلس سوه صحابه هم سیراب شو هغوی سره چې کوم د سورلی اوښان وه هغه هم سیراب شو اسونه اوښه او چې کوم یې ځان سره د صدقې د ذبحې لپاره صابي روان کړي وو هغه هم سیراب شو دا عظیمه معجزه د نبی علیه السلام نو طالبانو ته مې وی مې د هغې قوم نه خوشقسمته قوم کم دی چې د حضور پاک د معجزې اوبیس کې لري چې د حضور پاک د لاس مبارک د معجزې اوبیس کې لري د هغې نه خوشقسمته قوم بل نشته دی چې خدای بیې ته ورسېدل کوی کې لږې شانتې اوبه وې هغه ته صحابه وروچتې کړلې کوی یو ځل زه تش شو راغلل بیا صحابه شکایت یې وکړو وی سین خدای بیې کې خو یو کوی دی اخو صحابه اوزن زه قطره اوبه پکې نشته نبی علیه السلام وی زه درځم راغې غشې مبارک یې راواغېشته او هغې په کوی کې غورله او لږې شانتې اوبې خوله مبارکه کې واچولې هغې پکې وغورځولې وی سر پکې دی صحابه پې سر د پاسه کېښودو وی لږ صبر وته وکې صبر یې وکړو وی اوس ته سر در کې اوبه ترې راوباسه دومره اوبه ته صحابه وروویستې چې هغه ټول صحابه هم پې سیراب شو ساوي هم سیراب شو ګډې چېرې هم سیراب شوې کوی کې هغسې اوبه راکوټ کېږ دا دوه معجزې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دلته ښکاره شو حدیبیې ته چې ورسېدل نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابي ولېږه وی ته داسې اوبه ته لاړ شه حضرت خراش ابن امیه رضی الله عنه وی ته مکې ته لاړ شه او د مکې خلکو ته زما یو پیغام ورسوه د الله رسوله څه ورته وویل ورته ووایه چې دقسې نبی علیه السلام راغلی دی د جنګ په نیت نه دی راغلی د الله کور دی د ټولو خلکو شریک دی د خدای کور بیا د چالی خاص اوس هم دا بعضې خلک جومات ته ځمکه وقف کړي بیا وایي دا زما ده او دا زما ده نه چې جومات ته دې ځمکه وقف د خدای شو هغه د چا نه ده بیا هر سړی پکې منځ کولی شي دې کې داسې خبره نه نو د بیت الله د خدای کور دی دا د هر چا دی ورته ووایه چې ما پرېږدې زه عمره کوم واپس او دا پیغام ورته زما ورسوه چې که ما سره جوړه کوې نو جوړه هڅه وکړې جنګ تاسو هم ستړی کړې او زه هم ستړی کړم ما سره جوړه وکړې زه پېښه او نور عرب پېښه که چېرته نور عرب په ما زورور شو او زه ختم کړم نو ستاسو ارمان به پوره شي او که چرته خدای زما طاقت غالب کا او نور عرب مسلمانان کو زمون غلبه پیراله نو بیا تاسو وګوره که زمون برسته کوي او که نه کوي او جوړه را سره وکي تاسو مستل شو زم مستل شو بس جوړه را سره وکي حضرت خراج خراش رضی الله عنه چې کله لا نو دوته سها اغی کافر ہوتے ہوئی دا مکی مشرکان ہوتا ویزر آغلیب او دا نبی علیہ السلام یو پیغام می روڑی در تے او رو چکم نوجوانانو اگی وینا من تلاغ پیغام می روڑا من تلاغ خبری نول بس دی پرید چکم مشرانو بوداگان اگی ویدا سے کار دے چی تاسو دا خبر او رو گنا پا کسد چی سوائی وینا بیل پولی نپرید پرید پری خودل خونشتا وی خبر خوی وو رو نو دا اگا خبر وی خسوائی وی هغه وایي چې ما سره جوړه وکړې تاسو هم جنګ ستړی کړې او زه هم ستړی کړم زه پوه شوم باقي عرب پوه شه که چېرته زه ختم کړم مسلمانۍ لاړه بس د لار مات به بوره جېږي که نه ستاسو خو همدغه غرض دی او که ما له خدای
غلبه راک لو نور خلق مسلمانان شو نو خیر دی پتا سو جبر نشته بیا بو ګوره که زمون مرګتیا کوي او کنه کوي او دام ورته وایا چې موږ سره عمره لراغلی دا خله کور دی پرې چې موږ د عمره وکو واسلام نه لراوړې واپس بدو او دام ورته وایا او بل دا چې الته کوم غریبانان بعضی غریبانان مسلمانانو په مکه کې غریب دی مشرکانو والته کول پوپ مسلمانان نه را پرېښود المدینې هجرت ته نو د خراش رضی الله عنه ته یې هغې ته یو زیری ورکړه چې تاسو ته لږ وخت پاتې دی انشاءالله چې انقریب خدای پاک موږ له دا مکه راکوي دې لاړه ده هغوی ته یمه خبره ورسوله هغه چې کوم غریبانان او کمزوري مسلمانانو هغې ته د پیغمبر علیه السلام بشارت او زیری ورسو او چې دا خبره یې وکړه بس د مکې مشرکانو یو خلک نی وی نه ورسره جوړه کوو نه دلته پرېږدو زموږ دشمن دی قطن یې نه پرېږدو او قرار جنګ ورسره کوو. حضرت خراش رضی الله عنه واپس راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الوی وی صاحب نه جوړه کوي نه دې پرېږدي. بنو خلدعه یو قبیله ونه مکې خوا کې اوسېدله او مشرکان خو د پیغمبر علیه السلام سره تعلقات وو د هغې سردار و بودیل ابن ورقا و مشرک کافر په دې موقع موجود و دې مشرکانو ته ویل لکه وی یو خبره نه کوې وی څه وی جوړه کې تاوان څه دی تاسو نه جنګ کوې غم جنګ کوي تاسو نه مړی کېږي او د هغوی نه هم کېږي او خپل خلک یې پردي نه یې ټول دا یو بل رشته داران یې او جوړه به وکړو ما پرېږدی زه به ورشم او زه به ورسره د جوړې څه خبرې اترې وکړم. هغې چې کوم هوښیاران و هغوی وی بس ټیک ته کنه جنګ نه څه جوړېږي خو ورته وی بودیله ته خو ځې خو شرط به زموږ دی چې موږ یې دلته عمرې ته قطعا نه پرېږدو باقي چې په هر څه ته فیصله کې وکړه ورسره خو دلته یې پرېږدو نه. دې راغې بودیل ابن ورقا نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره خو د ده تعلقات و کافر خو تعلقات یې نبی علیه السلام ته یې چې دا مکې مشرکان جوړې ته امدل جوړه کوي لیکن د جوړې شرط یې دا دی چې تا سخ کال نه پرېږدي عمرې ته دې نه پرېږدي واپس وځې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېره ښه ده وی زه یو سړی در لېږم نو حضرت ابو عمر فاروق رضی الله عنه ته وی عمر زه ته لاړ شه او دا حضرت خراش رضی الله عنه چې کله لاړه د ده څاروی هغې ظالمانو مړ کړه وخې والله مړ کړه او دې هم وجه خو به دې ته خلکو خلاص کوي نه دې خو استازی دی. حضرت عمر ته وی عمره ته ورشه او د جوړې ټولې د خبرې دې مکې مشرکانو سره وکړه. حضرت عمر صاحب وی د الله رسوله ما مه لېږه زه دې ولېږلم ګوره اوس په دله خبره یو طرف ته خب بس ما مه لېږ ما مخکې خو یې څه ګلې وړې وې خراج خو ترا را دی ځان یې ترا خلاص کړه ساری والله مړ کړه ما ته خو که چا برم وکتل نو قصه مې دا ګډوبه کړې ما مه لېږه او زما قصې پیسې ده لګېږي زما که منې خو بس زه چې پې ورځو بس هر څه چې کېږي هغه یو خدای عجیبه جذبه پیدا کړې وی څوک ولېږم حضرت عثمان ولېږ دې صابره عثمان ته صبر دې جاتو رضی الله عنه او رشته داران یې په مکه کې شته نه حفاظت پې نه نبی علیه السلام حضرت عثمان رضی الله عنه ته ویزه ته لاړ شو هغه چې لاړ ده مکه کې د ده رشته دارانو مشرکان د هغې په پناه او په امان کې ور داخل شو چې ورغې وی تاسو د جوړې سوره نبی علیه السلام هم کوي او تاسو هم کوئ زه راغلی زه ته جوړه جاړه او نبی علیه السلام د عمرې په نیت راغلی دی اوس یې پرېږدی ګورې تا سره چې جوړه کې نو څه ناڅه به هغله خو یو عزت ورکې که بس تاسو زړه درکړي تاسو هغلی یو عزت ورکې ګټ عزت د هغه دا دی چې پرېږدی چې دا عمره وکړي هغې ورته وی که ته عمره کې نو وکړه تا ته اجازت دی ځه خو که هغه راځي نو قطعاً یې نه پرېږدو عمرې ته د ده خبرې ورسره لږې تېرې شوې تېرې شوې بس هغوی کلک ونیو په کوټه کې بند کړو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته اطلاع غلطه را ورسېده چا ورته وی چې عثمان پرې شهید کړو په دې حضور پاک خپه شو وی چې استازی ته خو څوک تاوان نه رسې استازی خو به د هغوی دلته راځي زمونږ به هلته ځي دا هغې غلطه وکړه وی بس صحابه ته وی د عثمان بدلې صحابه خو اسب تیار هغې خو په دې سوچ کړو چې موږ لازما ځو عمره به کوو هغې خو ورته مخکې نه تیار تابعدار ناست
خو چونکې په مکه ورتللو هغې ټولې لارې سیل کړې وې بند کړې وې او د ګیر چاپیره د دنیا قبایل یې راغوښتي وو په زرګونو خلک تیار تابعدار نو د چا په کلي ورتلل هم اسان کار نه دی چې بیا هغې د ته انتظام هم کړي وسلې هم را جمع کړي ولا خبره نه ده نو حضور پاک ته بیعت واغېست وې ما سره به بیعت کوي نو په حدیبیه کې یو غټ د کیکر اونه وه د هغې کیکر لاندې حضور پاک کېناسته وایي چې څوک ما سره ځي راځی ما سره بیعت وکړي نو یو یو کس به راته او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره به بیعت د جهاد کوم بیعت به کوم دې ټولو صحابه کرامو بیعت وکړو او دا ګورې اسانه خبره نه ده تاسو خپله سوچ وکړئ چې د بل په کلي ورځي اټول مسلحي او هغه په زرګونو وي او ته څوارلس سوه پې ورځې او بیا داس ولا خبره نه ده د هغې ښځې دې په کان ولي د هغې ماشومان دې ولي هغې به پلو کورونو کې دفاع شته په غشو به ولي په لارو کوڅو کې به تاسو تتر بتر شی سبق کوي لیکن صحابه کرامو دا بیعت وکړو اخره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خپل لاس اوچت کړ وی عثمان پته نه لګي که جمدی وي خو ټیک تا که مړی خو صحیح که جمدی وي نو زه د هغه د طرف نه بیعت کوم نو دا خپل ښی لاس یې اوچت کوي دا د عثمان لاس او دا زما لاس وی د عثمان د طرف نه ما د جهاد بیعت وکړ دې نه څه معلومه شوه چې دا عثمان صحابه وبوي وی عثمان رضی الله عنه په مونږ کې ډېر قیمتي سړی و وی مونږ په خپلو لاسونو بیعت وکړ عثمان د حضور پاک په مبارک لاس بیعت کړ خپل لاس یې د عثمان لاس وګرځاو او دویم دا چې د هغه په ایمان یې یقین و چې د هغه د طرف نه بیعت وکړ ته بیعت کې که نه کې خوښه دې ده د هغه په ایمان یې یقین و چې به خامخا بیعت کې او دې جهاد کې به شاملېږي هغې ته پته ولګېده د مکې مشرکانو ته چې مسلمانان هم نسب دي نو هغې یو بل مشر و عروه بن مسعود ثقفي هغه یې راولېږه هغې وایي چې یلکه مسلمانان خو مونږ ته څه بده خبره نه کوي د خیر خبره کوي نو پاڅېده ټولو ته یې وایي چې ستاسو مشر یم که نه هغې وایي او زموږ مشر وایي پلار هم یم که نه یم وایي بلکل زموږ پلار وایي ما پرېږده زه ورسره جوړه کړم وایي زه ورځه عروه بن مسعود ثقفي چې کله راغی او نبی علیه السلام سره کېناسته او خبرې ترې شروع کړې نو هغه لږ رو بچاو په خبرو کې په حضور پاک نبی علیه السلام ته وایي وایي داسې کار دی وایي داسې دې څوک لیدلي چې خپل قوم به ختم کړي ته ولې خپل قوم پسې لګېدل ګوره هغه خپله غوړی په نبی علیه السلام ورچول هلکه خندق کې خو تاسو رالی مسلمانانو پسې په هود کې خو تاسو رالی په مسلمانانو پسې اوس خو تاسو مسلمانان نه پرېږدي هغې غریبانانو خو درته کلي کور پرېښوه هغه غوړی په نبی علیه السلام وروله حضور پاک به زما څه کا چې د خپل قوم ختم او ته بیا څه وایي وایي ګوره وایي که تا غالب شو خپل قوم دې مړ کړ نو وایي تا له په کې څه دې قوم وجل وکړي او وایي که دا معامله بدله شوه که نه وایي دا تا سره چې کوم خلک ګیر چاپیره ولاړ دي وایي دا څه ګډوډ خلک دی څوک د یو ځای دي او څوک د بل ځای دي وایي ټول به نه نه وتښتي یوازې به دې پرېږدي نبی علیه السلام ورته موسکی شو یاروا کاکا مشرو زه خو قوم نه ختموم زه خو جنګ له نه یم راغلی دغه خبرې نه چیرو چې جنګ تاسو کوی که زه کوم زه خو عمرې له ځم پرې مې دی که او وایي داسې مه وایه چې ما نه به قوم وتښتي دا د تښتېدو والا خلک نه دی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې دا خبره اورېده اورو ته یا وروه تا زه نه پېژنم ته څوک یې زما د قسم په خدای وي چې زمونږ وجود به ټوکلې ټوکلې شي ټوکلې ټوکلې او د پیغمبر علیه السلام وجود ته به یو ازغې مونه رسي دا سره ماشومانو خبرې کوي نو دې اوروه چې دی ده به دا چلوکه د یو ابن مسعودو ده به دا چلوکه چې ده به د پیغمبر په دې ږیره لاس رخته لکه اوس زمونږ خلک چې زنه د خلکو نیسي لکه وي ږیره یې وله ونیوه زنه یې وله ونیوله دا هغې به دا عادت وه چې په دې ږیره او په دې لاسونو به یې ورته لاس راښکه نو دم دغه چل وکړه نو د خرواره یو رواره خپل مغیره ابن شعبه رضی الله عنه مسلمان دی صحابي دی هغه ټوپی هم په سر کړی د اوسپنې دا هلمت او مخ یې هم پټ و شاته ولاړو چې هغه ورته وکتل نو هغه د او د دا خبرې په مسلمانانو بدې ولګېدلې چې جنګ تاسو کوې مونږ پسې تاسو نښتې غوره په مونږ راړه او بیا د مسلمانانو خلاف داسې خبرې نو چې هغه داسې لاس راښ کړ د د تورې هغه موټی راواغېسته او د دې خپل تره د دې کافر د لاس پې و خوکه دا لاس دی ته دې پلیت لاس ته د حضور پاک ګیرې نه وړې هغه دی نه خبرې کوه
هغه چې وکتل وې څوک دا څوک دی وې دا دی رواره دی غیرم نشو با او بس پیشو چې زه خو لاویم چې دا به ترې وتښتي دا خو زما رواره دی او دومره ورسره مینه ساتي چې دا زما لاسې و هغې له خو څه جواب ورکړ رواره دوکباز او فلانکې او فلانکې نظامونه پرې ولګړ فیصله نه شوه دی واپس لا خو چې واپس دی لاړه نو د مکې مشرکان سرداران کېنور وایي داسې کار دی چې دا جوړه کول غواړي پاره طریقه چې وایي ما د مسلمانانو جایزه واغېشته وایي قسم دی زمون خلک به د یو بل نه وتښتو خو د هغه ملګري د هغه نه د تښتېدو نه دي وایي ما دا اندازه هم واغېشته چې هغه خبرې کودې نو دونه دې ملګرو احترام کوو چې سر یې نه دی پورته کړی سرونه یې ښکته کړي او دا اندازه مې هم واغېشته چې لارې به یې تو کړې نو لارې ځمکې له نه دي رسېدلې خراش کې لاس او لارې هغه د ملګرو یې په لاس راښکو په مخ ته یې مګر بیا په لاسونو کې راغېښتې او په ځانونو به یې مګرې هر څه چې دي خو دې سړي سره جوړه پکار ده بس کافر خو پوه شو چې واقعي دي خو ځان وژنې بس ځان قربانوي نو هغې یو بل کس ولېږه حلیس ورته وایي حلیس له حبشې و دوی د حبشې نه هم لاندې خلک راغوښتي دا تور حبشان د مدد دپاره حلیس نه وي داسې وکته لاړ شه چې نبي ته لاړ شه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پته ولګېده نو دا حلیس د ده قوم به د دې حرم د سارو ډېر احترام کوه نو هغې به داسې وکړې چې دا کومو سارو ته مونږ غاله کې امیرونه اچولي دي او د حرم د ضبطې په نیت هم لوستې دي دا ساري په لارو کې ودروې حلیس چې راغې او دې سارو ته یې وکتل وایي داسې دي وایي دا د حرم ساروي چې مونږ عمره کړو دا به لاله وو هغې له هم لوستې دي وایي ښه بس واپس شو وایي دا خو پرېښودل په کار دي چې لال د مکې کافرو ته وي وایي داسې کار دی چې هغوی خو ساوي روستې دي او غاله کې ورته امیلونه اچولي دي او هغه خو به راولي عمره به کوي هغه به لالی نو دا ساري به تاسو دوی ته واپس کوې عمرې ته یې نه پرېږدې پرېږدی چې خپله عمره وکړي زه خو ته واپس رالم هغې ورته وایي بانډیسیه پوه نه شوې بانډیسیه دوکه شوې وایي ښه د بانډیسي بس خپل قوم ته وایي زه چې دوته د مکې د مشرکانو له دوی نو مدد نه کوو بیا راځاکه کېنو نو هغه سهیل ابن عمر دا پکې مشر دی او لیږه وایي زه ته لاړ شو خبرې ته وکړه سهیل ابن عمر راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضور پاک ته پوسو کوي دا څوک راغلی دی وایي سهیل وایي سهل الله امورنا وایي ان شاء الله زموږ کارونه خدای آسان کړل سهل ده آسانتیا نه وتې دی چې کېناست نبی علیه السلام سره خبرې ترې شروع کړلې نو ده دا شرط مضبوط ټینګ کړی و چې سیب سخ کال به ناراضي عمرې ده مونږ په دې فیصله کړې ده او آینده کال له خیر دې راشه او عمره وکړه او یو څو لس شرطونه ولګول یو شرط پکې دقه و چې ته به سخ کال واپس کېږې دویم شرط پکې دا و چې که زمونږ نه یو سړی در وتښتېد او مسلمان شو مونږ له به واپس راکې او که ستاسو نه یو سړی را وتښتېد او مرتد شو کافر شو مونږ به نه درکو دا دویم شرط دریم شرط سره آینده کال چې راځي وسله به نه راوړې عمره به وکړې تورې به د سړی ابم تیکو کې بندي او درې ورځې به کې به ځان فارغوې واپس مدینې ته ځې د دې صلح به لس کاله مودې د یو بل دوستانو باندې به حملې نه کوو داسې څه لس شرطونه یا دا شرطونه کله لګول صحابه وایي دا چې ته مو منو زموږ نه به سړی را وتښتي تاسو به یې نه راکوې او ستاسو نه به را وتښتي مونږ به یې درکو او دویم دا چې مونږ به اوس واپس ځو عمره به نه ځو مونږ چې احرامونه تړلي دي نیت هم چې کړی دی او مونږ چې دا دومره ساروي را روان کړي چې دا به د عمرې نه پسه لالو دې سره به څه کوو دا شرطونه مونږ نه منو نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ته وایي تاسو ما پرېږدئ زه جوړه کوم هر څنګه کې زه جوړه کوم جنت کوم او صحابه کې خو یو دا جوش و چې دې د عمرې په نیت را روان شوي دي او د ډېرې مودې نه په دې تمه و چې اوس د لارې نه واپس بوزي نو چېرته د هغې زړه برداشت کوي یو دویم دا دی چې د جهاد بېحت یې ورسره وکړو لې نور هم راوچت شو جوش پیدا شو چې ورځو پې اوس یې واپس کې او دریم دا دی چې سر عمره به نه کړی او سرونه به اوس خرایې عمره به هم نه کړی او ساروي به لاله وی خلک به څه وایي ای وجه په نیمه لار کې واپس کړی او بل دا چې زموږ نه به سړی تښتي ابه نه راکوي که نه دوی نه راوتښتي مونږ به یې ورکړ
او آینده کال به موږ راځو بې وسلې به راځو که دوی راباندې حمله وکړي بیا به سي او ایله درې ورځې به تېره و دونه مزل به موږ کړي. دې شرطونو ته هیڅوک هم تیار نه و. لیکن نبی کریم صلی الله علیه وسلم به چې صلح خامخا کړو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه کې دومره جذبه وه چې راغی او نبی علیه السلام ته مخامخ کېناسته وی د الله رسوله وی ته د خدای رښتونی پیغمبر نه وی یم وی تا له مونږ ته نه ویلي چې عمره به کوو وی ویلې مې دي وی ولې واپس ځو وی تا ته ما دا ویلو چې سخ کال به عمره کوو ما خو تا ته ویل چې ما خوب ولي او په خوب کې ما ته الله اجازه د عمرې راکړې دی زه خو را روان شوم په دې تمه اوس چې خدای مې نه پرېږدي واپس کوي مې زه څه وکړم ور دومره جوش کړې وی دا په اسلام کې دومره بېغیرتي ولې مونږ برداشت کوو بېعزتي بېعزتي دومره ولې برداشت کوو چې زمونږ سړی به دوی مونږ له نه راکوي او د دوی هغه به مونږ ورکوو وی عمره وی زما د دوی نه چې کوم سړی ما له راغی نو زه به یې ورکوم خدای به ولې لار راوباسي او که زمونږ نه یو سړی دوی له لاړه او مرتد شو زه پیسه کوم ړورا دی نه کې کافر دی نه دی راکوي وی ښه مم به آینده کال درې ورځو له راځو تورې به م په تیکو کې وي او بیا به واپس به ځو. حضور پاک به ته یو عمره غلی شه ما ته چې الله څه وي زه د هغې ابیداري کوم دویمه خبره ما کې نشته بس ما ته الله داسې وي زه داسې کوم پاسې د موقع اخوا کېناست وی دا خو زه نشم برداشت کول دا خبرې چې کېږي دی کې د دغې سهیل کې د کافرو نماینده دی د هغې زوی ابي جندل رضی الله عنه په زنځیرونو یې تړلی او پات کالو راغی مسلمانانو ته ځان ده ورسوه رامنډه کړې وی ما خو ځان ده ورسوه زه خدای دې دوی دومره وهلی یم او پکولی یم او زنځیرونه یې را ته اچولي دي ځان مې را خلاص کړه او تاسو له مې را ورسوه دا زنځیرونه ما نه اوس پرانیزي هغه پلار پهیې د کافرو مشر دی نماینده دی او راپاڅېد او دا سهیل دا زوی چې کوم دی ابو جندل په دې مخ یو څو څپېړې وو او کلک یې ونیوه خو اخوا یې کړه دې خوا شه نبی علیه السلام ورته دا پرېږده دا هلک دې نه پرېږده تا ما سره شرط ایښی دی چې زمونږ کوم سړی در شي نو ما ته به یې واپس کوې وه دې به م دې به تاسو نه بوځئ ما به واپس کوې. نبی علیه السلام ورته وګوره ما خو لا لیکل نه دي کړې خبرې جاري دي فیصله لا پوره نه ده شوې وی که دا زوی نه راکوې نه کوم جوړه. حضور پاک ورته وی ښه داسې وکړه چې پیسې به یې درکړم دې ما ته پرېږده وی نه لږ وی ښه یو غلام به په ده په عوض کې درکړم وی نه لم وی ښه ته خو مشر یې د عربو یو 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 لکه مونږ یو سړي ته وایي لکه ته خو پښتون یې خبره ومنه کنه نو ته خو یو لوی عربي یې د عربو مشر یې نو زه درته منت کوم درخواست درته کوم د خدای لپاره دا یو ماته پرېږده وی نه یې پرېږدو دې به خامخا راکړې. نبی علیه السلام حضرت ابو جندل ته وی خفه کېږم ما شرط یې واپس کوم دې وته اپاسېدو ټول څوارلسو سوو پنځلسو سوو صحابو ته درخواست کوي استغاثه کوي او ټولو ته چغې وي اے صحابو تاسو ما واپس کوې دې کافرو ته او لمن یې اوچته کړه وی دې ملا ته مه وګوره دې په اسلام څونه والې ما او که اوس هم ورکړم وجدې مې پرېږدي مې نه تاسو مخکې را دې پلار والم او په زنځیرونه تړلې یم زما دې ته سر نشته تاسو ما نشي قبلولی تاسو یادو ساته صحابه کرامو جلل خو د حضور پاک مخکې غږ نشو کولی یو کس د پنځلسو سوو صحابو نه فریاد کوي لیکن څوک ګوتې نشي وروړلی یو کس پنځلسو صحابو ته استغاثه کوي چې ما قبول کړي څوک یې نه قبلی ایمان هم دغسې ایمان دی کله دې زمانې څوکو وی چې پرېږده دا مسلمانۍ مېړو قبول نه کړه دا مسلمانۍ څوکو صحابه جاری د منځ موقع نه پاسېدل چې دې منظر ته نه شو کتی زمونږ مسلمان رور دی څومره تکلیفونه پرې تیر دي بلی زخمی زخمی ده وجود ته اتکالۍ او زنځیرونه لګېدلي دي او دې مونږ د خپله لاسه نیسو کافرو ته یې واپس ورکوو لیکن حضور پاک تسلي ورکوي ابو جلله هېڅ فکر مه کوه تا اسلام د الله دپاره قبول کړی تا ځان الله ته سپارلی دی نو زه دې خدای ته سپارم هېڅ فکر کې ونه کې الله به دې مدد کوي دې ورکوم فکر مکا والله به مدد کوي واپس یې کړم چې خط بیا لیکه نو خط کې لیکلی و بسم الله الرحمن الرحیم هغه سهیل په اعتراض وکړه وی دا رحمن او رحیم څه ته وی دا خو زه نه پېژنم هغه زاله طریقه باندې بسم الله ولیکه نو دی و بسمک اللهم لفضلک هغه سې ولیکه هغه سې وی خدد هغه سې ولیکه نو چې لیکه هذا ما قضى عليه محمد رسول الله دا هغه ده چې فیصله پې محمد کړی ده صلی الله علیه وسلم د الله رسول
سهيل وتوي دا رسول الله كحكا كتمم دا خذي رسول منلي في هذا سرجان وليك دا سيوليك تي محمد دا عبد الله زوي دا رسول الله تي كتكا هذا تاري سيبيو تي قسم پا خذي كي كتكا لك دا تقول نبي السلام لما دي دا الله پا ذات قسمي كز رسول الله دا لك پا ذات مني قسم اگر كتاسو منا من خذ رسول الله علي سي داروان کا وينا قسم پا خذي كروان وی خمال راكا او پخات کو نبی السلام نه پوید ایما تو خایا هغه ته کې وته خو نه هم بخپل لاس مبارک روان ویل کا چې محمد ابن عبد الله اعظم مقام علیه محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم چې دا هغه چې محمد صلی الله صد الله عبد الله زوی دا لیکل وکړه خاطر ویل کا دعا یو ابی لور کې یو ځان سره پرې خو او نبی السلام هو صحابه خو پریشان خپدی صحابہ ته حکم وکړ سرونه مخرای او ساری دل تعالی کې دې چې د مدینه ته صحابه چاته ته ته برابر دې عمرې په نیت واپس پل عمره باب نه کړ ساری خو بابا عمره نه پس لاله دل ته سنگ لاله سرونه سې کې خو عمره خو مونږ لاله نه کړ او د جهاد به اتر نه واغست اوس مونږ ته وې واپس په خولې غږ نه کاو یو بل سره لګیا دي چې مې ګوې شروع دي دوه جذبه له پاری کې او بیا ته ابو جندلی واپس کو اغه منظر چا کته شو او زمون کس بدی دی بن را کی دی برادی مون باور کو نبی علیہ السلام بیر غم جن دی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المؤمنین اور سلام لاغي خیمه ته نبی علیہ السلام و ننوت غم جنو بيد الله رسول ولی خپه ام سلمہ صحابه می خبر نه منی لوتم سرون اخره سروی لال کے وی سب د الله رسول دی اوسن پلی تملی چې نبی علیہ السلام مل خپل شرف مات کې په مکه ورشي خیر دی غم جن دی خپکه ته ما راغلی د عمره په نیت دی اوس نیم غلی واپس زی د جهاد بیا ته کې جهاد نه شو او شرطونه په ظاهر کې زمون خلاف تي نو ستا سخ وخدا واپس زی وی او ویلا سیو کا جپل سروی لال کو خپل سر مبارک ته اخرایا ری تمه به ختم شي په خپل به عمل شروع ساده حکم خلاف ورزی نه کوي او په دې تم دي چې نبی علیہ السلام پکې په دې خپل فیصله کې نظر سالیو کی او دا فیصله ختم کی بس نبی سم نئی تاواز ویرا شي زما سره خو آیا چې سره یو خړیو او بس وی ساوی راو چې زه ځب حکم بس فورا صحابه کرام پوی شو چې او بس مسله ختم شوه لری سرونه مخرید او ساوی ځب حکل احرامونه لرکل او د دې عمرې یت کړو دی په قضا کې ایم دک او د قضې چې حرام تللی او بیا عمرونه کې او پدامیانس کې ختمي نو قانوني دار چې یو ګډ بالالای ساری بالالای او ساری او لال کړ چپ چپ صحابه را روان پریشان اٹ نه کوي چې پلار را روانو نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې خدای قرآن شریف کې آیات تاله وی عمر ته आवाज کې حضرت عمر وی ما وی چې ما خو لګه تیزی کړی دا او زما په حق کې بخامه حق قرآن شریف نازلېږي او خدای خبر چې ما سره به خدای سکه ای حضور پاک را لواز ورته راشي چې راشي وی چې ورلم ای ما ته یومرا خبرې د الله رسول څه چل دی وی ما باندې خو الله یو صورت نازل کړ هغه ماره د دنیا د قیمتي مالونو نه به تر دی د الله رسول څه صورت ته وی دا صورت نازل شو ان فتحنا لك فتحا مبينا چې تعالی خدای دا او سوه او د بی صلح فتح عظیم دی وی خدای الله رسول فتح دا او فتح دا ته ګوره دې کې د مون کامیابی دا بیا صحابه کرام خوشاله شو او دا اغي صحابه ته د بیعت کړو دا کی کړ دا اون اعلان به دا غي په حق ایت نازل شو لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره دا اون اعلان دي چې کوم مسلمانانو در سره بیعت کړی دي دې ټول الله خوشاله دي دا الله خوشالي جنت دي اذ يبايعونك تحت فعلم ما في قلوبهم دا دي فضل الله وز خبره ما له ما سره دي زي زما دین سره دي فانزل السكينه عليهم خفق ريرو خلفت من النازل مطمئن اكل واصابهم فتحا قريبا خذي ولدي دي فتور صوره دي بس سو لغمو دي بس ما كفات شو ومغانم كثيره ياخذونها خذي باكو دي لبزر الغنيمتون وركم دي بدل كي ان الله عزيز حكيم مدينه منوره النبي عليه السلام واپس را صوره دي بس يوبل صحابي دي حضرت ابو بصير رضي الله عنه على التخت لله الله رسول د خوراو تختې ده ورپسې کافر دوه کسان را ولېږل نبی علیه السلام ته وایي چې د شک مطابق دې را تختېدلې دی زموږ نه دې مونږ لراکه
نبي السلام ابو بشير تبي ابو بشيره خپکه گما دلی ورکو ما شرط لګول دي چا اج نشو کوي شرطو وعده وریک چې زول حلیفه تر اور رسید کجوري خونه اغي دوارو سره توري دي سره غزنيشتا دي غيوت او يلك دي رخصت تور دي نه دي قيمتي او وي دادا سه قيمتي دي په دې ما ډير خلق وجل دي ډير مزيدار ده وي تراک چې لګاو ګور به هو ګور او چې سنگي او دل لاس لا ولا لا بس او چتا کو چې تاسو هم پاره تجربه کړو اپ او مرداري چې هغه بلو قتل چې مرګره خو را لمر کو بس غغر والے اذن کې کسرم تور ده او د مسلمان جوش طبيعت ته سوټینګي اغه مخ کې د ابو بصیر رضی الله عنه ورپسې مدینه پورې منډې والے یو حضور پاکو قتل وی دا صالح خو یاره په مخه کړل دي چراغه دې کې ابو بصیر رضی الله عنه ورپسې ورسې وی دا الله رسول هغه مرګ لري خو را لمر کو ما مو دي ابو بصیر رضی الله عنه او بیا ټینګ شو وی سب دیوس ما سره مکه ته ولېګا ته چې زم او واپس بیا بس کافر سړی د پسې را لېګي دی ولېګا وینو بس بویا ځکنه وی دې کې د بوپتېش دی را سره تو رسو دی زبوت یې شمیو خلند کې غل بیغام ما په وجه نه حضور پاک حضرت ابو بصیر رضی الله عنه ته ابو بصیر ور کوم بده بیا ما وعده کړ ور صحابه ایمان قبل سو کو وی بیا کنه کافر سره دشته نو مسلمان سره دا صحابه دی ایمان دقه تا وای ایمان نه د مولا دی نه د طالب دی نه د جمعه ته نه د مدرسې دی ایمان ستا خپل دی او خدای سره د ایمان تعلق دی بل چا سره نشته د ایمان احسان به په مولا نه کې تا ته په شکر دی پیشه مسلمان نه کافر په دا چا سره ایمان دغه تا وای وی ابو بصیر ور کوم به واپس شرط می خره وی د الله رسول ته شرط پورا کړی ور کلم دا خو زما کمال او چې ما ځان لو تختو حضور پاک د خلین یو ټکی او خط ویل امه مصر حرب وی دا سړی خو جنگ ګرمي لو کان له واحد سوکشتنه کې دی پوی کی بس صحابه پوی شو یو صحابي وته ویل کچې مونږ درا تختې نو مونږ لسله تختې بل خو تختا کنه اوس اوس کو در باندې مرګم پوره شو او ک نبی السلام ورکړي نو بیا به در سره سکی هغه ویلې راخدا د دریاب غاله واغې ته تختې هغه ابو جندل رضی الله عنه د ابي نرو تختې دغه مخ کنه ام وسره شو بل را تختی بل را تختی بل را تختی و چې کم مسلمانی گی یا پټ مسلمانان دی تختی ابو بصیر رضی الله عنه لذی در یا پغال دی را دی نو چې دا مکه د مشرکانو کم قافله با شام تطلا نو لاره خوی پا دیو دیو پی املا کولا دیو پی املا کولا نو غریبانانو خوالن سا اللہ وقت نه کوتشتا چه پکی وقت تیر کی نه سمسشتا چه پکی ننوزی د اونو لاندې به د شپې دروازې پراتو نه کار کارونده شته قسم دی د اونو پاڼې خوړلې دي دا اسلام ایمان نور تاسې په آسان نه دی رارسېدل زموږ ټوله توجه دنیا ته او مال او دولت ته ده اسلام ته هېڅ توجه نشته ایمان ته هېڅ توجه زموږ نشته د ایمان په خوند دغه خلک پوهېدل د اسلام په خوند دغه خلک پوهېدل د اونو پاڼې به یې خوړې او د دریاب تراخې به یې څکلې خوږې نشته او نه پوټشت او نه سمسشت په دا میدان پراته دي او چې د مکی د مشرکانو قافله شام ته ځي ارادي حمله پې کوي نو د مکی مشرکانو نبی علیه السلام ته سوال جواب لیږو وی اے وی د خدای خاطر وکا او زمون د رشتې خاطر وکا چې دا کسان مدینې ته راوغواړه او دا شرط مونږ په خپله ختم کو که ستا نه څوک را تختې مونږ بیا نه درکوو که زمونږ نه څوک درو تختېدل مونږ لهیې مراکوه شرط مو ختم کړه ور حضور پاک فرمایلي وو که نه وی الله به لار روبلسي دغه لاره مونږ له مراکو خدای ته وګوره او زمونږ د رشتې خیالو خاطه قسمونه یې واچول نبی علیه السلام ته چې دا دله مدینې ته وګوره زمونږ په قافلو حمله کې قافله ته نشي تللی نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو خط ولیکه د حضرت ابو بصیر رضی الله عنه په نوم باندې او ډېر زیات خوشحاله او قاصد لیا ورکوي دا خط فورا ابو بصیر ته ورسوه او ابو بصیر ته دا خط کې لیکلی چې بس کافر خپل شرط ختم کو او ته مهرباني وکړه سره د خپلو برګرو مدینې منورې ته را روان شه او د مدینې په لار کې به زستا استقبال کوم لوی خبره هاته رسید ابو بصیر ته چې خط یې وکت دغه وخت حضرت ابو بصیر رضی الله عنه بیمار او په بستر نه په خاوره پروت دی په خاوره سادر نشته بستر نشته خوارانو سره څه دي خو دغه یو کمیسې اچولې دي هلک دیواله دی د خاورو د پاسه پروت دی او نا جوړه دي ډاکټر حکیم هم نشته چې علاج ولا وکړي نه دارو درمل شته چې وخوري چا وته وې ابو بصیر مبارک ته شه
ولی قاصد وته وی وی حضور پاک ستاد پر خط کافر و شرط ختم کو دا خط نبی رسول سلام را لېګلې دي دا وګوره او حضور پاک در تخت کې لیکلې دي چې شاب زر را ده سره د مرګرو زبه د مدینه په لار راست استقبال کو لیکن هغه ویل کې هیڅ سکت نشته پروت اخت را لا بشت او خپلې کو او دې سترګې والو په دې سترګې کې او یا الله زستا اوسم په دې شکریا ادا کوم ستا حمد ویب الله اگر چې دما د نبی علیہ السلام خدمت نصیب نشو مدینه میں نصیب نشو او په دې ستا شکریا ادا کوم چې الله اخر وخت کې دما د حضور پاک د خط سره ملاقات کی اخته خپل کو پستر بیو کې خدا ساتل او فات دا ور صحابه زندگی او جون دو په دغه طریقه د اسلام او د ایمان دی مونږ ته رسول دی نه د پلار پرواشته نه د مور پرواشته نه د خزی پرواشته نه د کوټې پرواشته نه د سولې او نه د رڼا او نه د تیارې نه د یخ او نه د ګرم ایمان چې زړه کې کیری بیا نوزی بیا داسې ایمان دی باقي مسلمانان لال المدینې منورې ته دغه د حدیبیې صلحه خدای پاک فتح مبین وګرځوله دې نه څه معلومه شوه یو د صحابو د پیغمبران تابعداري سونه ده لې نه غواړي لیکن حضور پاک چې څه وی خبره مانی دا کارنګي به تاسو اوس هم د دین خپل مشر طالب خبره به مانی د دین په خبرو کې به داغه نه انکار نه کوي خبره بالکل مانی بل بیعت د جهاد بیعت وسره کو بیعت وسره فورا صحابه تیار شو د حقیقت قرباني او د پیغمبر علیه السلام احترام او عزت او د دین کلکوالی چې په دین دومره پخته دومره کلک وو چې نه مسلمان سره دیشته او نه کافر سره لیکن بیا هم په خپل ایمان او په خپل دین پاتې دی او د صحابو د دین دپاره محنتونه او کوششونه او خود د دواړو جهانو د مبارک سردار خدمت دوکې رب العالمین زموږ د دواړو جهانو خیر نصیب کړي.